یو ځل د حضرت عمر فاروق او د حضرت ابوبکر صدیق د دواړو په منځ کې جګړه راغله. ملګري دي یو بل سره روان شي نو چې یو بل سره په جګړه شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د خولې نه ورته لږه ستغه ووته، بیا ستومانه شو، اوهو دا خو مې ښه ونه کړل. حضرت عمر ته یې ما معاف کا. هغه ته پاسېد وی نه دې بخم. چې تلار دی ورپسې روان شو، وی ما زیاتې کړې دی. ابوبکر ورته وی او ما وبخه ما معاف کا. حضرت عمر غوسه ناک و، اتلار کور ته ننوت. دی ورپسې په دروازه ورته هغه ورته دروازه بنده کړه. چې دروازه بنده کړه، حضرت ابوبکر صدیق را روان شو جومات ته راته او پریشانه دی چې ما دا ملګری حضرت عمر خفه کړ او ګورم زه هم نه بخلم، دا به څه کېږي. نو پریشان او دا لمنې یې روچته کړې وه او دی لاس کې نیولې وه، په سوچ او فکر کې و چې جومات ته نبي علیه السلام نه راغی. حضور پاک صحابه ته وی دا سړی چې دی وی دې څه پریشانۍ کې مبتلا دی، څه مسله د پریشانۍ کې. حضرت عمر چې کور ته لاړ، ساعت تیر شو. هغه وی چې یاره دا ما څه وکړل، ټیک ده چې مثلا زه وچېړلم او ما باندې لږه سختي وکړه، خو چې کله یې ما نه بخښنه غوښته نو پکار دی چې ما بخلی. او چې کور ته راپسې راغی نو ما له نو پکار چې دروازه مې ورته بنده کړې وې، پکار وه چې ما ورته معافي کړې وې. دا خو غلطي وشوه. نو هغه م را روان شو، راغی چې اورېږه ورځم چې جوړه ورسره وکړو. نبي علیه السلام د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تپوس وکړ، ابوبکر ولې پریشان یې؟ وی صاحب عمر ته زما د خولې نه لږه ستغه وخته. نو امانه خفه شو، نو رانه کور ته لاړ، ورپسې لاړم. دې کې عمر راغی. حضور پاک حضرت عمر ته په غصه شو او فرمایي هل تارکو لی صاحبي، زما دا ملګري به پرېږدی معاف پې کې؟ ابوبکر یادوي. حضرت ابوبکر صدیق وایي چې د الله رسوله غلطي ما نه شوې ده، دنه نه ده شوې. او حضور پاک بیا حضرت عمر باندې غصه کوي، هل تارکو لی صاحبي، زما دا ملګري به پرېږدی، دی به معاف کې؟ حضرت ابوبکر بیا وی صاحب ما نه غلطي شوې ده، نه ده شوې. او حضور پاک حضرت عمر ته غصه او فرمایي د دواړو جهانو سردار وی زما دا ملګري به معاف کې؟ وی هغه وخت چې ما وی زه پیغمبر یم، تاسو ټول وی کذب ته دروغ دی وی، او ما ته ابوبکر وی صدقته رښتیا دی ویلي. تاسو ټول ما نه بل طرف ته وی، دا زما ملګری و. حضرت ابوبکر وی رپېدم، حضرت عمر رپېده، خدای اسمان راونه غورځېږي. دومره نبي علیه السلام پریشانه. د ابوبکر صدیق خفګان نه شو، ما غلطي ما کړې ده، تا کړې ده، خو دله دونه په ابوبکر صدیق خفه کېده. او یو مقام کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل د وفات نه لږ مخکې وی په ما د هېڅ احسان نشته، که د چا احسان په ما وي د هغې بدل هغه له ما خلاص کړی دی، په دنیا کې مې خلاص کړی دی، په ما د چا احسان نشته. یو کس دی چې د هغې احسان زما په غاړه کې پروت دی، هغه له به هغه د احسان بدل الله د قیامت په ورځ خلاصوي چې هغه ابوبکر صدیق دی. دومره لوی سړی په صحابو کې اول نمبر، د جنت یو ځل نه په څو چنده حضور پاک په خوله مبارک هغه ته زیری شوی دی. عاجزي پکې څونه وه، په لاره به روان و ډکي به یې روچت که، وی دام زما نه ښه دی. باغ ته به لاړ، د باغ د بوټو ته څانګو ته به یې کتل، وی دام ما نه ښه دی. مرغۍ به الوته را الوته، وی دا مرغۍ زما نه ښه ده. یو ځل وی افسوس چې د ابوبکر مور ابوبکر نه وي زیږولې، نو څه ښه به وه. دومره عاجزي وه پکې. ټوله شپه به یې پروردګار ته ژړل، تلاوت به یې کو، او دې خاصیت و چې کله به یې مونځ کو، مونځ کې به یې ژړل، الله ته به یې زارۍ کولې. دغه رنګې حضرت علي رضی الله عنه څومره لوی سړی دی. یو سړی د بار نه راغی، دی یې نه پېژند چې دا څوک دی. نو تپوس یې ترې وکړې ته څوک یې؟ من انته. حضرت علي صاحب ته څوک یې؟ پکار دا وه چې ورته یې ویې چې زه د نبي علیه السلام زوم یم. پکار دا وه چې ویې د هغه د تره زوی یم. فاتح خیبر دی، راکوټې سړی نه دی. حضور پاک د ده په حق کې د جنتیت اعلان کړی دی،
او باب العلم ورته ویلی دی چې علي صاحب د علم دروازه ده، انا مدینة العلم وعلي بابها. او د حضور دی ونه وی چې د حضرت حسن او حسین پلار یم، دی ونه وی چې د بیبي فاطمې خاوند یم. وی ته څوک یې؟ من انت، ته څوک یې؟ او ته څه وی؟ ما انا الا رجل من المسلمین، وی زه یو نو بل څه نه یم، د مسلمانانو کې یو سړی یم، بس یو عام مسلمان یم. عاجزي الله ته خوښه ده، په عاجزۍ الله خوشحاله، په کبر الله خفه کېږي. لا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. وی چې په لاره ځې نو خپې د کبرجنو په شانتې موړه، کبر باندې مګر څه به وکړې؟ نه دا ځمکه شلولی شي چې په وردن نه شي، د خدای ځمکه نه شي شلولی، او نه دا سر اوچتولی شي د اسمان ته ورسئ. حضرت لقمان چې خپل بچي ته نصیحت کوي نو یو نصیحت ورته دا کوي چې بچې ګورې په ځمکه به د کبر تلل نه کوي، په اسانه او په نرمه طریقه په دې ځمکه ګرځه، لویي به ځان کې نه پیدا کوي، عاجزي په ځان کې پیدا کوي. نو په عاجزۍ الله خوشحالېږي. څومره چې الله انسان کمال ته رسوي، ګورې په عاجزۍ رسوي، په کبر کمال ته نشي رسېدی. زمونږ د دارالعلوم دیوبند چې کوم باني مباني دی او د ټولو استاذ دی مشر مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه، ډېر لوی سړی و. نو د دارالعلوم دیوبند بنیاد دی ښودی دی، دی د شاه عبدالغني رحمه الله شاګرد و. نن سبا د دارالعلوم دیوبند نه څومره چینې روانې دي، د دنیا ګوټ ګوټ کې په لکونو شاګردان دي دارالعلوم دیوبند، او دا په لکونو مدرسې چې څومره د دنیا په ګوټ ګوټ کې دي، دا ټولې مدرسې د دارالعلوم دیوبند په نقشه روانې دي، او ټولو کې دارالعلوم دیوبند شاګردان د شاګردانو شاګردان د شاګردانو شاګردان لګیا یې درسونه کوي. د دې ټولو ثواب به مولانا قاسم نانوتوي رحمه الله ته رسېږي. لوی سړی قسم. او علم اوهو نو علم غر و غر چې خدای پاک دله کم علم ورکړی، د دې له اندازه ولګوئ چې کله د دارالعلوم دیوبند بنیاد یې ښوده، ځمکه ورته چا وقف کړه، دشت و بیابان ځمکه، هغه وخت چې چا په ځمکو څه کول نو خوب یې خوب د دواړو جهانو مبارک سردار یې په خوب کې ولید. قاسم ولې په سوچ او په فکر کې پروت دی؟ وی حضرت د مدرسې بنیاد اکدم او په دې سوچ کې پروت یم چې دا آبادي څنګه وکړم، د طالبانو د رهایش د اوسېدو کوټې کوم ځای جوړې کړم، لنګر کوم ځای جوړ کړم طالبانو له، او دارالحدیث چې ستاسو د احادیثو درس پکې کېږي هغه په کوم ځای کې جوړ کړم، او جومات په کوم ځای کې جوړ کړم چې مونځ پکې کېږي. حضرت په دې سوچ کې پروت یم، په دې فکر کې د دواړو جهانو مبارک سردار ورته فرمایي وی راځه چې زه درته نقشه واچوم، په دې نقشه دارالعلوم جوړ کا. اوس دی خوب وینې نو نبی علیہ السلام ته مخکې شو، مولانا قاسم نانوتوي رحمه الله ورپسې شو، حضور پاک سره خپله کونټۍ د چوکه مبارکه او په هغې ورته کرښې راښکې، دلته به دیوال وی، دلته به دیوال وی، او د دې کرښو دننه به دارالحدیث جوړ کړي چې کوم د احادیث لولېږي، او د دې کرښو دننه به جومات جوړ کړي، او د دې لاندې به لنګر دی او دلته د طالبانو د کوټو دی. مکمل نقشه ورته نبي کریم صلی الله علیه وسلم واچوله، په خوب کې کرښې راښکې. او لا عجیبه ناشنا دا ده چې وی نبي علیه السلام خپې بلې خپې روان او زه ورپسې روان یم. دی راپاڅېد د خوب نه، چې راپاڅېد اوس په دې سوچ کې دی چې ما ته خو نبي علیه السلام نقشه واچوله، خوب خو بندوي نه نو، ولېږه دې ځای ته ورځم چې دا نقشه رانه هېره نه شي، چې هغې راته څنګه فرمایلي چې هغسې دیوالونه ووهم، چې هغه ځای ته ورغې د حضور پاک د هغه کونټۍ مبارکې کرښې هم پرتې وې او د هغې د خپو د قدمونو نشانونه هم پراته وو. دومره لوی سړی. زه کله ویم چې د کمې مدرسې بنیاد د دواړو جهانو سردار کیږي، هغې نه به خیر نه خورېږي. د کمو طالبانو د کمرو بنیاد چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کیږي، هغې نه به خیر نه خورېږي. دارالعلوم دیوبند د هغې نه خدای ډېر لوی خیر خور کړی.
انتهایی لوی. په مدینه منوره کې یو لوی عالم عربي و. نو خلک ورسره ډېر ناست وو. ما یو دوه شاګردان وو، هغوی نه مې تپوس وکړو دا څوک دی؟ وایي دا زمونږ استاد دی. او سپین ږیرې، غټه سپینه ږیره یې وه، ښکلې مزېداره. نو زه ورنږدې شوم، یاره زه ورنږدې کېږم چې د حدیثو اجازت ترې وغواړم. ستاسو استاد دی او سپین ږیری دی او ډېر لوی سړی دی، زه به ورنږدې شم چې زه د ده نه د حدیثو اجازت وغواړم. نو چې زه ورسره کېناستم، ما ترې معلومات اخیستل. مې حضرت تاسو احادیث چا نه ویلي؟ وی زما فلانکي استاد یو عربي استاد یې راته وښوي، هغه زما استاد دی. مې حضرت د هغه استاد څوک دی؟ وی هغه په ستاسو په انډیا کې د شیخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله شاګرد. بس ما غږ بیا ونه کړ. مې سند دی زموږ دیوبند ته رسېدلی. مې چوکه دا سند زموږ شته. زموږ استاد مولانا عبدالحق صاحب دی رحمه الله د دارالعلوم حقاني، شیخ الحدیث او بانی، او د هغه استاد مولانا حسین احمد مدني صاحب او د هغه استاد شیخ الهند صاحب. ما یې ګوره عربو کې لوی شیوخ دا د دارالعلوم دیوبند شاګردان دي، په افغانستان کې، پاکستان کې، بنګلادیش کې، او دارنګې دا نور ملکونه چې څومره دي، برما ده او که دا نور علاقې، دا ټولو کې اکثریت د دارالعلوم دیوبند بچي دي. نن په دنیا کې ګوره څومره د دین کار چې کېږي، دا تبلیغي حضرات مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه، الله ته څونه کار واغشت، د هغه استاد شیخ الهند صاحب او د شیخ الهند صاحب استاد مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه. نو دومره لوی سړی دی، عجزي څونه ده، عاجزۍ ته یې ګوره. یو ځل یو په هندوستان کې یو کلی شاهجهانپور بیا ورته وي، هغې کې به کال په کال د دې غیر مذهب او د مسلمانانو په منځ کې بحثونه کېدل. هندوان به هم راغونډ شو، سیکان به مو، مسلمانان به مو، انګریزان به مو. نو د هغې علاقې خلکو مشوره وکړه چې دې ځل لمونږ د بحث له او د تقریر له او د مناظرې له څوک راغواړو. ټولو په دې فیصله وکړه چې مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه راغواړو. لوی سړی دی او لوی علم خدای ورکړی دی، دا مناظره به دې وکړي. نو مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه پسې د هغې علاقې عالمان رالل. وی صاحب سخت کال موږ هندوانو سیکانو سره د خپل اسلام په مطابق چې کوم بحث کوو او د اسلام هغه حقانیت ورته ښکاره کوو، نو د هغې دپاره موږ د ټولو علماو سته انتخاب کړی دی. نا به ته کې وی ورځ هم کومه مقرر کړې ده، وی په پلانکۍ میاشت کې پلانکۍ ورځ، وی ډېره ښه ده. زه به د هغې نه یو ورځ مخکې درځم چې کوم تاریخ ستاسو دی، د هغې نه به یو ورځ مخکې درځم شاهجهانپور ته. چې هغه تاریخ راورسېد، د هغې نه یو ورځ مخکې خلک رالل ریلګاډي ته، ریلګاډي کې به درځم، ټرین کې خلک ریلګاډي په د شاهجهانپور چې کوم ریلوے سټیشن دی، د دنیا عالمان او مسلمانان او طالبان دا راغلي دي، او لوی استقبال دی چې مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه به راځي او د هغې استقبال به کوو. لوی عالم دی. دې چې کله په ریلګاډي کې را روان شوی دی، سوچ یې کړی دی چې دا خو به ټول خلک زما استقبال له راغلي، عالمان به هم راغلي، هغه ته پته وه. دا خو به زما په زړه کې زه دومره لوی سړی یم چې دومره مولیان دي زما استقبال وکړي، او بیا چې استقبال کوي نو چغې به وایي زنده‌باد او زنده‌باد زنده‌باد. یاره دا خو را باندې ښه نه لګي، قاسمه دومره لوی سړی خو نه، څومره لوی سړی. نو د هغې ریلوے سټیشن نه مخکې بل ریلوے سټیشن راته 15 کیلومیټره د هغې او د دې منځ کې فرق و. نو دی په هغه ریلوے سټیشن باندې کوشو، د هغې نه مخکې کوشو. ریلګاډی چې کله ورسېد نو خلکو ډبې کتلې دي، پکې نشته. یو ډبې ګوري، بله ډبې ګوري، لوی استقبال دی او بینرې دی او زنده‌باد چغې دي، چې ویې کتل دي پکې نشته. هلکه حضرت رانغی، پریشانه دي چې دا خو نه ټلیفون شته، هغه زمانه خو د ټلیفونونو نه وه، او نو اوس مونږ پرې شو چې هغه پسې طلب وکړو چې حضرت تا خو مونږ سره وعده کړې وه، سالم ستا د مناظرې نمبر ایښی دی، او دا که ته راونه رسېدې خو د هندوان او سیکانو دا ټول خلک به راپورې خاندي چې ملا هم پټ شو. مولانا قاسم صاحب چې په هغه بل ریلوے سټیشن کو شوی دی، نو پیاده را روان شوی دی چې دا خلک ستړي شي او دوی خپلو کورونو ته لاړ شي،
نو چې کوم ملا صاحب زه غوښتم نو زه به لاړ شم د هغه کور ته او بیټک ته به ور داخل شم چې نه ماته څوک د زنده باد چغه ووایي، نه زما څوک استقبال وکړي چې زما په زړه کې هغه لویي پیدا نه کړي. دومره لوی سړی خو نه یم چې دا دنیا خلک دې زما استقبال کوي. نو لاره کې یو خور په خول پیاده مزل را روان دی غریب. خول کې چې راځي نه خول کې اوبه ډېرې وې. نو زه پنسي اوچتې کړی وې خو بیا هم دا پرتوب ته لوند شو. دا مې سي اوچت که او پرتوب ته لوند شو. نو د خول نه چې کله پورې وته نو اوس په دې سوچ کې دی چې دا پرتوب خو د ما لاندې د خټ هم شو لوند هم شو. دا به انزل غواړي او دا به اوچول هم غواړي. نو که دا خو انزل خو آسان دي، زه اوبو کې به یې غوپه کړم، خو که دا زه اوچولو ته انتظار کوم نو دا خو بیا زما باندې شپه راځي او خلک مې هلته په تمه دی، هغوی به هم پریشانوي. نو دا چلی وکړه چې لنګ یې وواهه او هغه خپل پرتوګ یې راواغېسته چې کوم لوند و د خټو شوی هغه یې ووینځه او کونټه یې ورسره وه چې زه په لاره به دا پرتوب په دې کونټه کې ورکړمه او په دې اوږه د پاسه به یې اوچت ونیسم نو هوا به یې وی او نور به پرې لګي نو په دې به وچي. الله اکبر، فقیرانه شان دی. سړی کوم سړی دی؟ د شیوخو د مفسرینو د محدثینو استاد، هغه سړی چې حضور پاک ورته نقشه اچوي، د علم لوی غر او لکه د ملنګانو غوندې هغه خپل پرتوګ یې په کونټه کې ورکړه او کونټه یې په اوږه نیولې ده او نور ته یې نیولې ده او لنګ یې والې دی او غریب روان دی. خلک عالمان راغلي دي پټیشن کې وګرځېدل پیدا یې نه کړه. هوټلو کې ورپسې ګورې هسې نه اوټ چې ته مخکې راغلي بل ګاډي کې په هوټلو کې نشته. مولانا قاسم نانوتوي رحمت الله علیه چې څنګه راغی نو ستړی و، یاره چې اوس ورځمه دا خلک به لا پوره نیخ وارو خامخا به لارو کې ولاړي، راشي هوټل ته لاړ شه نو هغې کې به یو ګنټه به په یو کمره کې لږ ارام وکړي نو بیا به لاړ شه. نو چې هوټل ته څنګه ورغی هوټل والا دې تپوس کو نوم دې څه دی؟ نو د خپل زوړ نوم خورشید حسن و، دا نوم یې بیا ځان ته بدل کړی دی. زوړ نوم یې خورشید حسن، نه هغه ته هغې ته یې وایي زما خورشید حسن نوم دی او زه سات ته پاره یو کمره راله راکړې په کمره کې یو بوټی خوب کوم ارام، دا جامې به مې موچي شي. نه هغې کې سم لاست مولیان ورپسې ګرځي، خلک خو خواره شو لاړل خپلو کورونو ته. خو چې کوم مولیان دي هغې ګرځي ودرېږه د بسونو اډې ته لاړ شو چې ته بس کې نه راغلی هلته هم نشته. یاره یو هوټل دی دې غاړه کې ودرېږې هغې کې ګورو چې ته هغې ته نه ننوتې چې هوټل ته ورل تپوس به هوټل کې کوو چې د مولانا قاسم نوم سړی خو څوک نشته هغې نه، چې هوټل ته ورلل هغه رجسټر یې کته د یو نوم پکې راووت خورشید حسن. وی دا څوک دی؟ وی دا دې کمره کې یو بوډا سپین ږیری راغلی دی او په دې کمره کې دی. وی شکل یې څنګه دی؟ وی نرۍ غوندې شکل یې د خامتا جامې لاندې لنګ والی دی او ملا غوندې معلومېږي. خو هندوانو وی ودرېږئ ممکن ده چې همدا وی چې دروازې وټکوله مولانا قاسم صاحب پکې و. حضرت مونږ خو ستا لوی استقبال دپاره ولاړو په ګاډي ټرین کې په ریلوے سټیشن کې او د علاقې ټول علما او عوام الناس او د هندوانو سیکانو سره مقابله وه نو مونږ خپل شان نن ښو چې دا به لوی شان کې تا مونږ بوزو. دا تاسو څنګه راغلی؟ وی دقې خبرې نه مې ځان پټ کړی ځکه هوټل کې کمره کې دی رہی. قاسم دومره لوی سړی نه دی چې تاسو د په لویه مجمع کې د هغه د زنده باد چغې ووهئ. قاسم دومره لوی سړی نه دی چې دومره لوی علما دی د هغې استقبال ته په لارو کوڅو کې ولاړ دی. شیخ الهند صاحب دی فرمایي یو ځای کې مونږ ناست وو، وی زمونږ دا خیال نو چې زمونږ شیخ دننه کمره کې ناست دی. وی زه وم او نور ملګري دي، وی دې کې یو ملګري وی چې یاره د فلانکي کلي هغه قاري صاحب ډېر خشته ښکلی اواز دی، نو سار مانځه کې هغه پسې ځو چې هغه پسې مونځ وکړو، ډېر خشته قاري دی او خشته اواز یې دی. وی یو کس پکې وی چې کم وی پلانکې، وی یاره قمقلو هلته ځو، هغه خو زمونږ مولانا قاسم صاحب ته کافر وی. نو موږ هغه کافر پسې مونځ کوو، زمونږ شیخ ته کافر وی او ته وی چې هغه پسې ځو. هغه چې چا خولې نه خبره ورته وي هغه وي ما ته خو دا پته نه و چې زمونږ شیخ ته کافر وی، خو اواز یې ډېر خشته دی مې چې مونځ به ورپسې وکړو. مولانا قاسم صاحب دا خبره واورېده، ځان یې غلی چې ماسخوتن کله مونځ وشو نو شیخ الهند صاحب وی مونږ چې کوم ملګري ناست وو وی مونږ ته وی چې سهار وختي به پاسو مونږ به یو بل جومات کې کوو. ډېره ښه سهار وختي پاسو تهجد یې وکړل. وی بونات کې وی مونږ وی چې شیخ صاحب ته ووایو چې دی خو تا ته صاحب کافر وی،
ته پرې زموږ مونځ کېږي ځکه چې یو مسلمان بل مسلمان ته کافر ووایي او هغه کافر نه نبي علیه السلام فرمایي چې دا چا فتوا لګوله دی کافر ګرځي. نو موږ ته خو شیخ معلوم دی او دا ملا صاحب زموږ شیخ ته کافر وایي نو خو دې پخپله کافر دی ولې مسلمان ته کافر وایي یو لوی عالم ته خیر غږ د شکور یېرېږو چې مولانا صاحب خو دې پیژنې چې څنګه مونځ خلاص شو هغه سړي سلام وشاته وکتل مولانا قاسم صاحب ولاړ ده ملامته خو شو چې زه ورته کافر ویم او دې راغې ما پسې مانځه ته ودرېده او شاګردان یې م راپسې ودرولي دي چې مونځ خلاص شو هغه مولانا صاحب راغی مولانا قاسم صاحب ته مولانا قاسم ته ټولو خلکو نه مخکې معانقه وشوه خو مولانا صاحب رنګ نه پته ولګېده چې مولانا صاحب ملامته دی وی صاحب راځئ خپلې کمرې ته یې بوتي خپل عذر پیش کوي حضرت زه معافي غواړم زما د خولې نه ستاسو په حق کې څه ګډې وډې خبرې وتې دي زه معافي غواړم ما معاف کا مولانا قاسم صاحب ورته څه وی نه نه وی تا که ما باندې د کفر فتوا لګولې ده نو تا په زړه کې د دین یو جذبه پرته ده د دین د خاطره دې لګولې ده د خدای لپاره دې لګولې ده نو زه دې لرالم که په ما کې د کفر څه خبره وي نو ما ته ووایه چې زه ستا په لاس توبه وباسم او ستا په لاس ایمان راوړم او د هغې نه معافي وغواړم او چې دې دا خبره کې په ځمکه نه نوځي چې خدای پاکه دا څه په غم وړی نه صاحب نه ووایه خیر ځکه ما د الله په شان کې څه ګستاخي کړي نو د الله په شان کې ګستاخي کفر زه هغه ته کافر ویم که ما د نبي علیه السلام په شان کې څه ګستاخي کړي نو د پیغمبر علیه السلام په شان کې ګستاخي کفر دی د هغې نه م توبه وباسم ما ته ووایه که ما د قرآن په حق کې څه ګستاخي کړي نو د خدای د کتاب په حق ګستاخي کفر دی ما ته ووایه زه هغې نه توبه وباسم یا سړی چې نه جي سټیم نه دي کړی سټیم نه دي کړی او به زه معافي غواړم دې ته عاجزي وایي موږ به څه کوو الله علم چې معمولي څه خبرې زه د چا نه کم یم څه ملا هم وایي پیر هم وایي امیم وایي زمیندار هم وایي تاجر هم وایي دا کبر به مونږ کوم ځای ته رسوي د دواړو جهانو سردار مدینه منوره کې روان دی په یو ډیران تیر شو صحابه ورسره دي ټولو پوزې پټې کړې حضور پاک مبارک صحابو نه تپوس وکړو وی دا پوزې م ولې پټې کړې وی صاحب دا ډیران دی د دې د وجې نه م پټې کړې وی ډیران څه ته وایي ډېر هوښیار وی صاحب دا خلک پې ګندګي غورځوي ډوډۍ پې پاتې شوې وغورځوي جامې چې خیرنې شي زړې شي سټېدلی پې وغورځوي هډوکې پې غورځوي نه دا خو ډیران نه دی دا خو ډېر د عزت شی دی صحابه حیران شو الله و رسول ته باقي پته ده وی ګوری جي وی هغه شی په دې ډیران تاسو غورځوئ او پوزه ترې پټوئ د کوم شي دپاره چې یو مسلمان بل مسلمان وجني او یو مسلمان د بل مسلمان عزت اخلي هغه جامه چې مسلمان به مسلمان وجني چې زړه شي دلته وغورځوئ بیا دې پوزې پټوئ هغه ډوډۍ چې مسلمان د هغې دپاره بل مسلمان وجني او د مسلمان عزت اخلي هغه ډوډۍ چې د مسلمان خېټې ته لاړه شي نو په دې ډیران یې غورځوئ ګند ته جوړ شي هغه میوې او خوراکونه چې مسلمان ولا مسلمان وجني او یو مسلمان د بل مسلمان عزت د هغې دپاره اخلي هغه چې څښا شي او ستا د پالتو شي نو په دې هغوی ډیران ورته وایي دا خو د عزت شی دی جامه ډوډۍ او ستا خوراک چې د نه فالتو دی پې پروت دی دې له خو مسلمان وجني رونو انسان خوري څه اغوندي څه او د انسان حقیقت څه دی ډوډۍ څونه عزتمن شی دی او څونه محترمه ده خلک یې ښکلی او رومال تې تاوی لیکن چې د انسان د مبارکې خېټې ته ور ورسېږي څه بلا تې جوړه شي دا د انسان حقیقت دی ډوډۍ خشته شي او میوه سیب کیله انګور د قیمت شي اعلی شی دی خو چې د انسان خېټې ته ور ورسېده څومره ګند تې جوړ شو د انسان د دننه کارخانې دغه حیثیت دی اوله نطفة واخره جیفة وفیما بینهما حامل العذرا وی اول د نطفه نه اخر مردار د چینجو که انسانیت پکې نه او ایمان پکې نه او یا پکې فسق و فجور راشي د چینجو جاله او دې میانس کې وګوره نو په ګېډه کې دې څه مرداره پټه کړې ده دا ټوکله ده په بکس کې پرته دکاندار صاحب پرته څومره مزېدار او خشته خو چې د انسان د وجود نه توشي په درېیمه ورځ څښا بین کوي که نه کوي دا د انسان د وجود حقیقت دی
اوبه دي خشته مزیدار ښکلې پرتې دي، خو چې د انسان وجود ته داخلي شي نو څښا متیازې بیا کې ته جوړې شي که جوړې نه شي. څه حقیقت دی د انسان. میلو درنده دی که دې څپیونه کې، که نوکونه دې وانغېشتل او زیاتي ویښته دې وانغېشتل او یو میاشت در باندې تېره شوه، قسم د خپل بچي او ښځه به هم در نه یېرېږي. غټ غټ برید به دې نیولې او لوی لوی ویښته به در باندې ختلي او غټ غټ نوکان به دې نیولي او څښا کړي به بین به دنه ځي. دا د انسان حقیقت دی. ځان به به جامې به خشته اچې او ویښته به دې کټ کې او نوکان به دې کټ کې او په صابون به لامبې نو ښکلې به. او که دا دې ونه کړل ځکه نن ته یو هفته یو میاشت اومه لامبه نو څښا بین به دنه ځي او که به دنه نه ځي. دا د انسان حقیقت دی. او داس چې ماته د خلکو نه ځان لرې کوې، ولې کوم بین چې دنه ځي د هغه بین د لاسه نه خوري ښځه خوب کولی شي او نه در بچي خوب کولی شي. د انسان به کبر څنګه کوي؟ دا د کبر ځان پسې مټې وال یو غاښ باندې چې د انسان دل شي څومره چغې وباس، یا کور کې ته څوک خوب نشي کولی، خېټه چې معمولي بې اعتداله شي نو بیا دومره دستونه پې ولګي هغه د عزت انسان بې عزته شي، جامې ته لاندې روان وي. څښا بدبویه انسان سره کبر نه دی مناسب، انسان سره عاجزي مناسبه. زمونږ په دې علماو کې یو ډېر لوی عالم تېر شوی مولانا رشید احمد ګنګوهي رحمت الله علیه، ډېر لوی سړی. د دې سړي دومره لوی علم دی چې دله د دې علم ته کله حیران شم چې خدای دله تا کوم علم ورکړی. په ترمذي یو شرح لیکلی کوکب الدري او په بخاري یو شرح لیکلی لامع الدراري. سړی علم ته د حیران خدای دې سړي تا کوم علم ورکړی. نو چې دومره لوی سړی وي نو هغې کې خامخا یو بوډۍ لږ اوچتوالی هم راځي. علم یو لوی نعمت دی. نو څنګه سړی ظاهري خشته جامه واچوي، چوغه واچوي او شکل ښکلې کړي نو ځان ورته لږ لوی ښکاري. دارنګې چې چا کې علم زیات وي نو علم په دې سړي کې لږه نشه پیدا کړي. دې لومبې لار مولانا حاجي امدادالله صاحب مهاجر مکي له او زله لاړ نو حاجي صاحب ورته وایي بیعت وکړه ما سره. حالانکې حاجي صاحب چا نه دا مطالبه نه وه کړې، وی صاحب بیعت به وکړم خو ما نه دا ذکر و اذکار نه کېږي، کتابونه کتل دي او طالبانو ته سبق ویل دي نو دا ذکر و اذکار او دا پیسې ما نه کېږي. زه یو شپه خو را سره تېره کړه کنه، یو شپه تېره کړه، زه ډېره ښه شپه به تېره نو چې شپې څو سره پاتې شوم نو حاجي صاحب د شپې پاسې تهجد یې کول. وایي ما به تهجد نه کول، کتاب طالبانو لګولو سبق طالبانو ته ښایم. وایي او شرمېدم، وایي مې چېرې دا دومره سپین ږیرې سړی پاسې او تهجد کوي راشه ته م ورسره وکړو. وایي پاسې تهجد مې ورسره وکړو. حاجي صاحب ناست خپل ذکر و اذکار کوي نو زه شرمېدم چې دې اوس ذکر و اذکار کوي بوډا سپین ږیری، زه سملم نو دا خو لکه یو بوډۍ بده خبره ده. نو امام ورسره لږ لږ ذکر و اذکار. وایي هغه د حاجي صاحب هغه ذکر چې هغه به لا اله الا الله وي که نه معمولي غوندې به یې په زوره کړل. وایي هغې زما د زړه یو څو جټکې یې ورکړی. وایي چې سار شو ورنږدې شم چې صاحب بیعت به وکړم خو ډېرې کلمې به راته نه ښیې، یو دوه درې ټکي به راته ښیې. وی خیر دی یو شی درته ښیم صاحب ذکر بیعت یې ورسره وکړو. مولانا رشید احمد ګنګوهي چې یو ورځ تېره کړه وی صاحب زه در سره یو څلوېښت ورځې تېروم، وی زه خپلو طالبانو ته سبق ښایم. وی نه صاحبه خیر دی ما له لږ ټیم راکړه در سره پاتې کېږم. لږه یو پوټۍ غوندې د علم هغه لویوالی پکې و، کبر پکې نه و، لوی شخصیات دي خو خامخا. نو حاجي صاحب یو ځل ډوډۍ خوړه چې ډوډۍ خوړه دی وله راغلی دغه مقام کې. نو حاجي صاحب ته میوې هم پرتې وې، روجې موجې پولو مولو دا قصې پسې پرتې وې. نو دی ورسره کېناسته. نو چې کېناست نو حاجي صاحب دال راواغېشتل او په یو کاسه کې یې واچول او یو ډوډۍ ورسره کړه. او مولانا رشید احمد صاحب ته رشید احمد وي دا هغه ګوټ کې کېن دا ډوډۍ وخوره. اوس که بل مرید و که نه د دې زمانې مرید بشیر جان غوندې مرید وی به چې ښه دې ته پیر وایي په خپله غوښې خوري او مال یې دال راکړل، په خپله لګیا دی او صاحبه دا دغه خوري روجې خوري او بریاني خوري او چرګان خوري او مال یې ډوډۍ راکړه او غاړې ته کېنه او دال یې راکړه. دا پیري مریدي بیا په کار نه ده. نن سبا خو تکړه هغه پیر دی چې خشته لنګر چلوي. مریدان د هغه پیر ډېر صفتونه کوي. تاسو تپوس وکړئ که نه مرید به د هغه پیر ډېر خشته لنګر یې دی، ډېر مزېدار غوښې دي سرې کړې دي پکې. هلکه ته ډوډۍ له ځې او د ډوډۍ لپاره پیري مریدي کې هوټل والا نه بیا وکړه، بیعت د هوټل والا نه وکړه، هغه ډېر شیدونه پخوي. ډېر خشته لنګر یې ډېر سپېشل
او ډېره زبردسته ډوډۍ ده او مزېدار تیکي دي پکې او صاحبه خوراکونه دي پکې. نو زه په تیکو والا نه بیعت کوې نو پېښور کې تیکو والا ډېر دي. هغې نه بیا معیار د حقانیت د زړه باطن دی، صفی ده، کبر پکې نه، غیبت پکې نه، او الله یادوي. او چې ته ورته وګورې او تا ته الله یاد کړي. اولیاء څوک دي؟ نبی علیه السلام فرمایي هغه خلک دي چې دي ولیدلی شي الله ورته یاد شي. نو که داسې دې زمانې پیري مریدي وایي چې په تندر دې لګي دا په خپله ما له دال راکړلو نو ډوډۍ لاس کې راکړه په خپله لګیا دې پولو نه خوري غوښې ورو چرګان خوري. خوا مولانا رشید احمد ګنګوهي غاړې ته کېناستو چې ډوډۍ وخوړله غوندې ویې دې خالي رشید احمده دلته راشه دا نږدې کړ. مولانا قاسم حاجي امداد الله صاحب لګیا د هغه مخکې هغه ښه خوراکونه خوري. وی رشید احمد خفه نه شي ځان له مې کړې. وی د دې دال او د ځان له ډوډۍ د خوراک هم قابل نه وي. پکار دا و چې هغه مخامخ سپلو سره مې کېنولو چې دا مې در باندې سمولې، خو یاره لږ رحم مې در باندې وکړې، احسان مې در سره وکړه، دال او ډوډۍ مې درکړه در باندې مې وخوړل. د دې قابل هم ګورې نه. او ته څه وایي؟ وی حضرت وی زه د دې قابل نیم چې ستا د خانقاه او ستا د دې دربار د مریدانو سپلی سمې کړم، د دې قابل نیم. وی دا دې راباندې لوی احسان وکړه چې نوری ډوډۍ دې راکړه او غاړه کې دې کېنولو. ډوډۍ ته یې واخېسته او په شو ټپوي خوره بچې اوس ما سمه. ته د دې قابل چې تاله زه د خپل خلافت اوس درکړم. اقر وز باندې خلیفه کزا او زما په ګدی کېنه او چې څنګه ما مریدانو ته لګیا او بیعتونه کول تو زما په ځای کېنه او خلکو له طریقې ورکوه. عجزۍ کې کمال دی. مولانا رشید احمد ګنګوهي کوم ځای ته ورسېد؟ یو ځل ناست دی اشراق مانځه دپاره ناست دی، یو طالب راغی. طالب شاته کېناست ادب دپاره، شاته ناست دې مخکې ناست د مانځه په انتظار دی او طالب شاته کېناست د ادب په خیال چې د ما استاد په شاته کېنم چې د استاد زما ډسټرب نشي، یعنې ذهن باندې بوج راني. چې مولانا رشید احمد ګنګوهي رحمت الله علیه چې شی وګرځوله طالب شاته ناست دی. دې طالب پاسېدو کېنه طالب پاسېده وي نه به پاسې کېنه. او د استاد امر دی طالب کېناسته. مولانا رشید احمد ګنګوهي راغی طالب نه شاته کېناسته. وی چې څومره ساعت تا زما شاته ناسته کړی دومره به زه ستا شاته ناسته کوم. ده خو د پیغمبر د حدیثو طالب ولیدم ستا خو ډېر لوی حیثیت. طالب به پاسېده وي خو پاسې دی ښه بنې کېنه. څومره ساعت چې هغه ناسته کړو هم شاته کېناست. درس و یو ځل بار یې درس کو باران شو. چې باران شو طالبانو منډې کړې. وی درس جي باران شو وی دی کوټې ته ځئ. طالبانو کوټې ته منډې کړې. کتاب ولې کتاب لن نشي څوک چا کتاب اوچت که چا صادر اوچت که چا ټپۍ اوچته کړه. خو چې طالبان کوټې ته څنګه لاړل؟ مولانا رشید احمد ګنګوهي رحمت الله علیه لال پیزار سره او خپل صادر یې غخور کو د طالبانو سپلی پیزار داخلي په هغې کېچی د هغې نه یې پن راوتړل. طالبانو منډې کړې. حضرت دا څه کې زمونږ د حدیثو شیخ او استاد یې او ته زمونږ سپلی خپل صادر کې او بیا غلی پن نه وتړل. وي دا لمدېږي نو دا به ته راوچتې. وی تاسو ټول د الله او د رسول خبرو کې مشغول یې. ټول لګیا یې قال الله تبارک وتعالی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. په ژبه هم د خدای او د رسول خبرې چلیږي. نو چې ستاسو پیزار اوچت نه کم د چا پیزار به اوچت وکړو. دې لویو خلکو کې ګټلې ده په دغه عاجزۍ ګټلې. عاجزي الله به خوشحالي. من تواضع لله رفعه الله. څوک چې د الله دپاره په ځان کې عاجزي پیدا کړي چې الله په عاجزۍ خوشحالېږي. او زه به هم عاجزي کوم کبر لویي به نه کوم. نو پروردګار نبی علیه السلام فرمایي عزت ته الله په لاس کې دی الله به ولې عزت ورکوي. او چې کم لویي کوي ځان کې کبر پیدا کړي نبی علیه السلام فرمایي وضعه الله الله وی سر به د له هم ښکته به دې کوم. په عاجزۍ الله خوشحالي. اوس عاجزي دا نه ده چې جامې به شلېدلی چې عاجزي دې ته نه وایي چې سپلی به دې شلېدلي وي. عاجزي دې ته نه وایي چې څادر به دې شلېدلي او جامې به نیندې نه. حدیث پاک دی ان الله جمیل یحب الجمال. الله ډولې دی او ډول یې خوښي. جامې پاکې باچې سپلی ښه پالش کړی اچوه څادر ښه خشته اچوه پټکې ښه صفا اچوه صابون سره لامبه خوشبو نبي علیه السلام پورې کړې ده بالکل استعمالوه. عاجزي دې ته وایي
چې بل مسلمان ته به سپک نه ګورئ. دې ته عاجزي وایي. دا به نه وی چې زما په شان جامه د چا ده، زما په شان مسلماني د چا ده. بل مسلمان ته سپک کتل او بل مسلمان د ځان نه کمزورې ګڼل دا کبر دی. دا به نه کې. خپله معاشره کې تا سره یو طالب العلم ملګری دی، هغه ته به سپک نه ګورئ. تا سره په خپل ګاونډ کې یو غریب ملګری دی، هغه ته به سپک نه ګورئ. تا سره په دکاندارۍ کې یو غریب ملګری دی، هغه ته به سپک نه ګورئ. دا پکې لا څه شی چې یم خوځیم هم چمن دیگری نیست ما پشان لا سوت. داسې به نه. دې ته عاجزي وایي. عاجزي دی نه وایي چې جامې به دې شلېدلي او پیزار به دې شلېدلي او جامې به شلېدلې چې او څادر به شلېد. دې ته عاجزي نه وایي. نو هېڅ جو انکساب دا هغه صفت دی چې دا په الله کې نشته. الله لوی ذات دی. دا الله پاک د مسلمان دپاره خوښ کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې بر اسمانونو ته لاړ او د پروردګار سره ملاقات وشو، نو الله یې تپوس کړي چې څه تحفه دې ماله راوړې ده. ګورې دا عجیبه تپوس دی. اوس الله له به څه تحفه وړې؟ الله سره خو هر څه شته. ماله دې څه تحفه راوړې ده؟ ښایه شابه. نو حضور پاک مبارک خو هوښیار او وحی به ورته کېدله. وی الله داسې تحفه مې دله راوړې ده چې تا سره نشته. داسې تحفه مې دله راوړې ده. ته به حیران چې به څه تحفه کې الله سره نه. التحیات لله والصلوات والطیبات. الله د بدن، د مال، د ژبې عاجزي مې دله راوړې. په ژبه هم ستا په دربار کې زاري کوم التحیات، او د مال په بنیاد به هم ستا په دربار کې عاجزي کوم، او د وجود په اندازه پر خپل وجود به هم ستا په دربار کې عاجزي کوم. عاجزي مې راوړې ده په خوله، په بدن، په مال کې. دا عاجزي تا سره نشته. نو چې دا واقعي چې دا د خپلې عاجزۍ اظهار وکړو، الله وي السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته. زما تسلیمات، سلامونه او رحمتونه او برکتونه دې پتا نازلي. نو حضور پاک بیا څه وایي؟ ځان سره په نبی علیه السلام خو رحمت نازل شو، سلام وشو، نو ګناه امت پاتې شو. السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین. زما په نیکانو بندگانو او په ما او زما په غریبانانو، زما په نیکانو امتیانو او په ما او زما په غریبانانو امتیانو دې ستا طرف نه سلامتی. هغه د پیغمبر علیه السلام د عاجزۍ خبرې او د الله ذوالجلال هغه سلام او بیا د نبی علیه السلام د عاجزۍ هغه درخواست امت دپاره دونه الله ته خوښ شو چې مونځ کې دله لازم کړو. مونځ کې به وی عاجزي دا ډېر د کمال شی دی. څومره چې دې ځان عاجزه کړ هغه نه به د الله خوښې او د دنیا نعمتونه دا د الله سره دي، ګورې بنده سره نه دي. وما بكم من نعمت فمن الله. څومره نعمتونه دي، که مال دی، که دولت دی، که روغ صحت دی، دا ټول د پروردګار سره دی. نو عاجزي به کوو، لویي به نه کوو. لوی به خدای ګڼو، ځان به عاجزه ګڼو چې عاجزي دې پیدا کړه. ګوره سجده په مانځه کې وایي دا د عاجزۍ نښه ده. څومره چې تندې په خاورو کې راښ کړه دا د عاجزۍ نښه ده. دا رکوع چې کې دا د عاجزۍ نښه ده. دا دواړه لاسونه چې په سینه باندې تړي دا د عاجزۍ، ځان ته خپل زولنیت کړی دی واچولی، دا د عاجزۍ نښه. او چې دا ټیټېږي او دا تحیه شکل کې ټول د عاجزۍ. مونځ ټول عاجزي ده. حج چې کې ګوره دوه څادرې دې واچولې او خپې دې بربنډې کړې او سر دې سرتوب، دا ټول د عاجزۍ نښې. عبادت هغه عبادت دی چې په هغې کې عاجزي وي، او چې عاجزي پکې نه او کبر وي نو هغه عبادت نه دی. نو خدای پاک دې په مونږ کې تواضع پیدا کړي. الله دې مونږ د کبر نه وساتي. یو پلار ته او مشر یو افسر ته ولاړې څونه د احترام او د ادب لاندې ولاړې، دقسې د احترام او د ادب لاندې به ولاړې. یو خوا سوچ او بل خوا سوچ او فکر به بالکل نه کې، او بیا به ورته ټیټ شي دا سر ټیټول، دا بیا احترام شو د الله. او بیا سجده کول چې دا تندې خو بهترین اندام دی، دا ورته د خپو په ځای کې او په خاورو کې کېږدې، دا د الله بل احترام او بل عزت دی. او چې ورته ودرېدې نو دې وخت کې به د دنیا خبرې بند دي. دې وخت کې به لاسونه او خپې غړقول بند دي. دې وخت کې به شونډې په خوراک او په نینو او په چکو خوځول بند دي. او دې وخت کې به د بل چا سره سلام کلام هم بند دي. ولې
دا د خدای احترام دی. که تا پکې د مخلوق سره خبرې منظم کې او بل سره هم خبرې کې منظم کې او ځانونه هم ګرې او یو خوا بل خوا هم پکې ګورې او څوک سلام اچي او ته وعلیکم السلام الله به وي تا خو زما عزت ونه کړم. یو مشر ته ولاړې تو توجه به دی هغه خپل مشر ته که اخوا دې خوا ګورې او څوک سلام او ته غله داسې ګورې او کله داسې ګورې نو هغه له به غوسه وردي چې وروره ما مخکې ولاړې لږ د ادب لاندې ودرېږي. مونځ ټول ادب او احترام دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله د الله ادب کړی دی، احترام یې کړی دی. والله د دې خبرې وړ دی چې مونږ احترام او ادب احترام ادب د هغه چا کېږي چې څوک لوی شخصیت او لوی ذات د الله نه لوی ذات بل نشته. دا احترام الله کړی دی او دې مونږ ته هم تعلیم راکړی، صحابو ته هم تعلیم ورکړی دی چې تاسو به د الله احترام او د الله عزت کوئ او کوم شی چې بیا الله ته منسوب دی او نسبت یې کېږي د هغې به م احترام کوو. لکه بیت الله شریف شو، اوس دا یو تعظیمي نسبت دی. بیت الله د الله کور، تعظیمي نسبت. الله پکې اوسېږي نه او نه الله یو کور اوسېدو ته محتاج دی. ادب او احترام به کوو. د حضور پاک په زمانه کې د بیت الله د پاسه به د ریخمو غلاف پرو کړو. د عزت دی ګنې ګټو ته د ریخمو د غلاف څه ضرورت دی چې ورته اچولی کېږي. دا د هغې احترام او عزت د بیت الله او حضور پاک په خپله ښکل کړی دی او صحابه کرامو ورپورې مخونه مږلي دي او بیا ملتظم ته به حضور پاک په خپله ورغې او صحابو ته یې ویلي دي چې دلته دعا قبلیږي او کله یو مخمږه او کله بل مخمږه او بیا د بیت الله تعظیم کا او احترام تاوې ګټې. دا ټول د دغه ګټو او د دغه کوټې عزت ولې کوي؟ نسبت الله سره دی. دا په حقیقت کې د الله عزت او د الله احترام. حجر اسود یو کار دی کانه، لیکن حضور پاک په خپله ورغلی دی او ښکل کړی دی او چې رسېدې ورته نه شوې نو لاس په یوسئ هغه ښکل کړې او که داسې هم نشې کولی یو چوکه وله یوسه هغه ښکل کا او که داسې هم نشې کولی لرې ځای نه ورته ودرېږه یو سلام یو د ادب استلام چې ورته وایي د ادب احترام تقاضا وکړه. دا ولې یو کاڼی دی لیکن حضور پاک فرمایي الحجر الاسود یمین الله فی الارض، وی حجر اسود په ځمکه د الله ښی لاس دی. نو د الله لاسونه نشته او نه په حقیقت کې دا د الله ښی لاس دی. یو نسبت الله سره پیدا شو د پیغمبر علیه السلام په مبارکه ژبه. نو د دغه نسبت دونه احترام او عزت دی چې د دواړو جهانو سردار شونډې مبارکې څونه قیمتي دي. د دواړو د جهانو سردار ژبه مبارکه څونه قیمتي ده، د هغې مبارک لاس څونه قیمتي دي، لیکن هغه نسبت د کاڼي چې الله سره د حضور پاک هغه قیمتي شونډې او قیمتي ژبه په دغه کاڼي لګوي. ولې نسبت الله سره شو؟ الله سره چې د نسبت قرآن شریف د الله کتاب دی، کتاب الله ور الله سره نسبت دی. د دې څونه قدر دی. قرآن شریف کې الله وی لا یمسه الا المطهرون، په پلیته به لاس نه وروړی. حالانکې دا خو کاغذ دی او کاغذ کې بیا حرفونه دي او کارخانه کې لیکلی شوی دی یا په ګوتو لیکلی شوی دی. دغه کاغذ چې د اوربشو د جوارو د بوسو نه جوړیږي او کارخانې ته لاړ او دغه کارخانه باندې پرنټ اووت او چاپ اووت او د الله قرآن په چاپ شو، نو دې سره د څه نسبت دی؟ الله خو دې له نبوتې وروړلی دي او نه الله تعالی دې کاغذ سره جنګېدلی دی او نه ورسره رسول الله مبارک جنګېدلی دی او نه دا حجر اسود سره جنګېدلی دی، خو یو نقشه په دې کاغذ چاپ شوې ده. هغه نقشه د الله د خبرو ده. دا نقشه د الله د خبرو نقشه ده، د الله د کلام نقشه ده. نو دونه الله په خپل عزت ورکوي چې وی لا یمسه الا المطهرون. بې اودسه به ګوتې نه ونوړي. که چا بې اودسه ګوتې قرآن شریف خو څه کوي چې د هغې نه کوم رومال تاو دی، رومال خو زیاتي شی دی هغې او خو د قرآن عیسی ګوري. د قرآن یو هغه رومالي چې بهر نه دی، یو هغه کې دا بعضې رومال د قرآن شریف د کانټۍ سره وګنډي. هغه کانټۍ به والم، هغه کانټۍ چې د قرآن شریف په محفوظ دی او ګنډېدلی دی او د قرآن جز دی، هغې له هم ګوتې وروړل جرم دی، هغې له به هم نه وروړئ. او چې په لویه بې اودسۍ کې مبتلا شئ نو د قرآن شریف تلاوت هم بند او حرام نه به کې بلکل. قرآن به نه لولي چې سړی په لویه بې اودسۍ کې مبتلی. اوس دا قرآن لوستل خو ستا خپله خو نه ده، نو القی رالته یې دې سره څه دي؟ دا د قرآن حروف خو تا جوړ کړل، الف تا جوړ کړ یو مخرج کې
بی دې په بل مخرج کې جوړه کړه، جیم دې په بل مخرج کې جوړ کړه، قاف دې په بل مخرج کې جوړ کړه. دا خو ستا شونډې دي او ستا غاښونه دي او ستا ژبه ده، ستا خپله کارخانه ده. دې کې خو الله ګوتې تاله نه دي والی او نه پکې پیغمبر ته له ګوتې والی دي او نه پکې د قرآن شریف کاغذ درنه پروت دی. لیکن په دې ژبه او په دې شونډو چې کم حرفونه روزي د دې کارخانې نه، دا هغه حرفونه دي چې دا د الله د کلام نقشه ده. نو دا خپله ژبه چې ستا اختیار کې د خپل غاښونه چې ستا اختیار کې دي چې ته په لویه بیودسۍ کې نو د قرآن حرف به پرې د ژبې نه راوباسې، د قرآن د نقشه به پرې نه جوړی، د قرآن نقش به په دې ژبه نه جوړی چې په لویه بیودسۍ کې پروت دی. دا ولې؟ دا د قرآن شریف احترام دی، دی تعظیم دی او دی لویي درو. دا احترام به کو، دا د حضور پاک احترام دی، دا د هغه د کلي احترام دی. یو نسبت جوړوه، رسول الله الله پیغمبر الله سره نسبت ته احترام بکو، کتاب الله الله سره نسبت ته احترام بکو، رجال الله هغه خلق چې تا الله ته رسی او ستا او د الله په میانځ کې واسطې او نسبتونه دي، د هغې احترام بکو. بیت الله د الله کور، جومات وغیره چې جنابت په لویه بیودسۍ کې مبتلی نو دې جومات ته به نه داخلیږي، جرم دی ګناه ده. حالانکه دغه جومات کې خو همدا خاوره ده، ګټه ده که نه، دغه ځمکه ده، څه چې لمونځ مه کوه، ځه تلاوت پکې مه کوه، نو دا داخلېدل ورته ولې منع دي په لویه بیودسۍ کې؟ دا د دې نسبت چا سره پیدا شو؟ الله سره. چې الله سره نسبت پیدا شو احترام به کې، عزت به کې. یو دلیل نه دی، په سوونو زرګونو دلایل دي. صحابه کرامو به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره چې کله په لویه بیودسۍ کې مبتلا نو لاس په مور سره نه ملاوه، دون احترام دی کو. حضرت ابو هریره رضی الله عنه په لاره را روان دی، حضور پاک مبارک سره مخامخ شو. نو دې ته پټېده په یو لار باندې، نبی علیه السلام کلک ونیوه، خو ابو هریره په لویه بیودسۍ کې و، غږ یې ونه کړ، ځان سره یې بوته کېناستل. ابو هریره رضی الله عنه وایي چې د نبی علیه السلام پام بل طرف ته شو، نو غلې غوندې پاڅېدم او مې لامبله او بیا رالم کېناستم چې نبی علیه السلام ماته وکتل، اینه کنت ابا هریره، ابو هریره چېرته تلې؟ ته خو ما ځان سره راوستې، دلته مې کېنولې، دا چېرته غیب شې ولاړی؟ او ورته څه وایي؟ وی د الله رسوله انی کنت جنوبا، زه په لویه بیودسۍ کې مبتلا وم، فکرهت ان اجالسک، دا مې څه ونه ګڼل چې په دې لویه بیودسۍ کې دې مبتلی یم او ستا په مجلس کې دې کېدم، ځکه لاړه کومې لمبل. نو منع نه دي چې په لویه بیودسۍ کې څوک مبتلی او د پلار سره کینی یا مور سره کینی یا استاد سره کینی، ها، لیکن حضور پاک په دې خبره خاموش پاتې شو. دې ته زموږ طالبان تقریر د نبی علیه السلام وایي، یعنی حضور پاک دا ورته ونه وایي چې نه خیر دی نه به دې لامبل، چپ پاتې شو. دین علما دا مسله معلوموي چې د حضور پاک د مجلس ادب بام کې، حضور پاک چې کم مجلس کې کینی نو ته جنابت سره په جنابت کې په دغه مجلس کې مه کېنه، لاس به یې نه ورکوه، لاس د نبي علیه السلام لا. ولې؟ ځکه په بیادسۍ کې مبتلی. دا د حضور پاک عزت دی او د حضور پاک احترام دی، او قرآن شریف کې الله په خپله ذکر دی. یو نه بل، یو نه ډېر. بعضې صحابه به راغلل، هغوی به دیوال غالط، هغوی خو نه وکړې که نه، نوي مسلمانانو پته ورته نه لګېده، هغوی به وي دا عام انسان دی. نو دیوال غالط به یې آواز وکړه، یا محمد اخرج الینا، ای محمد بار روزه. هغه خو نوي مسلمانانو نن اسلام راوړو، هغوی ته خو پته نه. فورا الله آیتونه رالیږي، چا به په مجلس کې شور کاو، اوچت آواز سره به یې خبرې کولې، فورا الله احترام دپاره آیتونه رالیږي. یا ایها الذین آمنو، ای د ایمان خاوندان، دا ډېر د مینې لفظ دی ښه، ای د ایمان خاوندانو، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، د پیغمبر د آواز نه به آواز نه اوچته، ولا تجهروا له بالقول کجهر بعضکم لبعض، یو سره چې څنګه په زوره چغې خوښې او خبرې کوې، ای فلان کیا، ای فلان کیا، ای د فلان کی زویا، دا چغې به هم نبي علیه السلام ته نه وهئ. ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، که د پیغمبر د آواز نه مواز پورته که
یا په خپل مجلس کې یو بل ته په نومونو کوم آوازونه کوي، په دې نوم د نبی علیه السلام ته آواز وکړه لکه یار دوسته چې څنګه کې ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، وی په ځان به خبر هم نه یې او دا ټول منځونه او دسونه او حجونه به د دبکه پرېوتې او برباد شوي وي. څومره سخت الله یو اډر نازل که، یو سخت حکم یې نازل که، عمل دې ټول بربادو، ټول نیکي له په اوبو له وکوم که د پیغمبر بې ادبي دې وکړه. که هغه سره دې داسې خبرې وکړې لکه عام مجلس کې چې تاسو یو بل سره خبرې کې، او که هغه مجلس کې د اواز پورته که ان الذین، بیا نبي علیه السلام ته وایي خیر دې خفه کېږه ما، ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون، وی دا چې کوم د دیوال پورې غلطه ته چغې وي ای فلان کی یا روزه، نو خیر دی دا ناپویه دي، لا پورا د دین پویه لا نه ده حاصله ده. یوې ورځې 2 ورځې مسلمانان دي، ادب لا پورا دوی تاسو لا صحابو ته مونږ بیا ادبه نه شو ویلی، لوی خلک دی، خو د یوې 2 ورځو مسلمانان دي لا دین یې پوره نه دی زده کړی، رو به زده کوي، نو ته دې خفه کېږه ما. ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم. د نبی علیہ السلام په مخ کې چې څوک ټیټ اواز کوي، غلی لګي او چغې نه وهي، قرآن شریف کې الله وایي دا هغه خلک دي چې دوی زړونه زما کنټرول کوي، د دې زړه کې تقوا ما اچولې ده، دوی له مغفرت دی او لوی اجر دی. دا دم ښیي چې د پیغمبر ادب کوه. دا ولې نسبت الله سره دی، الله سره نسبت کې ته به قدر کې، احترام به کې، عزت به کې. قسم دی د حضور پاک د کلو خلکو احترام کړی. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مدینه شریفې ته تللی، نو اخو ډېر شاګردان یې لرل او ډېر لوی د دین یو غر، ډېر لوی احادیث او د قرآن حکیم نه به زرګونو نه په لکونو مسلې راښکلي، او دا حدیث او د فقه لوی استاذ دی. شاګردان پې خبر شو، خوشحاله شو، رالل. مسله د دین داسې ده چې څوک لاړ شي مدینې منورې ته، نو په مدینه شریفه کې د 40 منځونو کې یو روایت کې داسې راغلی دی، هغه 40 منځونه 8 ورځو کې پوره کېږي. نو دا حاجیان صاحبان چې لاړ شي نو دوی 8 ورځې کوي تېروي او 40 منځونه کوي. د دوی لوی فضیلت دی، نبي علیه السلام د سفارت ذریعه ګرځي. نو چې یو ورځ یې تېره کړه، نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ملګرو ته وایي چې زه خو ځم. هغې ویل څنګه کوم خوا ځې؟ واپس ځم. وایي نه داسې چېرته کېږي، موږ سره به دلته کې ته ډېری مېلمه به یې زموږ، چې سبا بیا شوه، وایي بیا ځم. ملګري بیا راغونډ شو، ته څه کې، چېرته ځې؟ دا خلک به راپورې خاندي چې دا ستاسو څنګه استاد دی او څنګه امام دی او څنګه پیشوا دی، دې د پیغمبر علیه السلام کلي کې نه ټینګېږي او تښتي، موږ سره به خامخا ایسارېږي. بیا یې ایسار که، بیا ورته خلک راغونډ شو چې یا صاحب چې بیا ته وی کم از کم چې میاشت 2 سره نه تېرې، خلک خو کوشش کوي زرګونه لکونه روپۍ لګوي. دې زمانه کې چې د پیغمبر علیه السلام په کلي کې مې وخت لږ زیات تېر کړی، منځونه قیمتي دي، د نبي علیه السلام مبارک سلام پکې کېږي، هغه قیمتي دی. نو ته ځې دا خلک به راپورې خاندي زه چې دومره نه ایسارېږې، نو دا 40 منځونه خو په دې جومات کې وکړه که نه، چې مجبور یې که او تا 100 عذر دی، زما عذر دی. وی نه دي پرېږدو 100 عذر دی، مونږ ته عذر ووایه، دا مونږ پورې به ستا شاګردان زمونږ شاګردان خاندي. وی ښه نو زما عذر دا دی چې تر کله زه د مدینې منورې د ځمکې ته رادننه شوی یم، نو ما اودس نه دی مات کړی، ما بول نه دی کړی. زه په دې خبر یریږم چې هسې نه په داسې ځای کې زه متیاز وکړم چې په هغه ځای د رسول الله مبارک قدم پروت وي. دا خو ټوله ځمکه د دې کې په هغې ګرځېدلې وي. نو اوس ما پرېږدی چې خامخا مې مجبوروی، نو نور نشم ټینګېدی، ما پرېږدی چې داسې علاقې ته وځم چې په یقین سره ما ته معلومه چې هلته حضور پاک قدم نه دی رسېدلی، چې زه خپل بول وکړم چې واپس بیا راشم. اوس دا څه منع نه دي، صحابو په مدینه منور کې اودس مات کړی، هېڅ منع نه دي، او خلکو پکې مات کړی دی، ماشومانو پکې مات کړی دی. څه بدیت قصدن به دا بې ادبي نه کوي چې تا ته پته چې دلته د حضور پاک قدم مبارک دی او ته د هغې بې احترامي کوې، دا خو کفر دی، دا خو کفر دی. لیکن داسې دی چې د نبي علیه السلام کړی دی، مدینه منوره انسان دی، دا فطري تقاضا ده، طبعي مجبوري ده د انسان څه به کوي. خامخا د حضور پاک زمانه کې خلک اوسېدلی دی او دسمات یې پکې کړي دي،
لیکن دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په زړه کې احترام د نبی علیہ السلام مبارک عزت قسم دی د حضور پاک د مبارک و احادیث و احترام. حضرت امام مالک رحمت الله علیه لوی صغیر دام د دین یو امام دی په مدینه شریفه کې اوسېدلی او د حضور پاک د احادیث مبارک درس پې کو. یو ځل درس دوران کې یو للم د بره نه راپرېوته او د امام مالک په دې سټ کې ورننوت. چت نه پرېوت د کجورو څانګو چتونه به هغه د امام مالک په دې سټ کې دننه په دې کمیس کې ننوته لګیا دی د حدیثو درس کوي او شاګردانه پې پوهېږي چې راده دا رنګ بدلېږي را بدلېږي ځکه د لړم ټک او د هغې زهر خو ډېر خطرناک وي. لړم لګیا دی ټک ورکوي کمیس کې دننه ګیر دی بیا ټک ورکوي بیا ټک ورکوي او دې لګیا دی د حدیثو درس کوي. خو شاګردان پوه شو چې زموږ شیخ باندې څه چل شوی دی بیمار دی او که څه چل دی خو دا رنګ یې بدلېږي دا سترګې بل شانتې شوې چې هغه حدیث یې خلاص کړل نو شاګرد ته وي دلته راشه وي زما دا لمن اوچته کړه. شاګردانو رامنډه کړې چې لمن یې اوچته کړه اوس جوزجل لړم پې د پاسه ناست دی هغه یې وغورځو مړ یې کړ او چې ملی وکتلم بیا څو ځایه پړسېدلې وه تک سره پړسېدلې تک سره وی صاحب مونږ در باندې وختي پېښ شو چې ستا رنګ مونږ ولید چې رنګ دې بدلېده را بدلېده نو د الله بنده دومره د ځان له ملاو پړسولاو زهر وجود ته ننوتل نو تا وختي مونږ ته ولې نه وې دا لړم به مړ کړی و که نه. وی ما د حضور پاک د مبارک و احادیثو درس کو نو ما ته غټه بیادبي ښکارېده چې دا بند کم او تاسو ته ویم چې راشئ او زما د لړم مړ کړي. تاسې به څوک دې زمانه کې ټینګ شي. دومره احترام و عزت د حضور پاک د احادیثو احترام د حضور پاک د احادیثو عزت او احترام دومره پکې او مسایلو له به هم خلک راتل د مسلې تپوس به هم ترې کو او احادیثو له به هم خلک راتل د هغې طلب به هم کو. یو ویز یې ساتلې وه پوهې کړې وه چې څوک راشي د عامې مسلې تپوس کوي نو ما ته وایه زه به زر روزم جواب به ورکړو او که څوک د حضور پاک د احادیثو زده کړې راغلل نو یو طرف ته یې کېنوه چې یو جمع برابر شي نو بیا ما ته وایه روزم به نو چې څوک به راله لوینځه به راله چې صاحب یو سړی د مسلې تپوس کوي دې به راووت جواب به ورکړه مېلمه به لاړ بل به راغی وینځه به راله چې صاحب بل یو سړی راغلی د فقر یو مسلې تپوس کوي دې به راووت جواب به ورکړه سړی به لاړ. اوس هم دې علماو له خلک د مسلو تپوس ته راځي او چې د حدیثو طلب له به څوک راغی چې د حضور پاک احادیثو طالب یم زده کړه کوم وی دغلته کښېنه یو به م راته بل به م راته بل به م راته بل به م راتله یو جمع به برابر شوه نو دې به راق امام مالک صاحب ته به دې وینځي وی وی صاحب یو څو طالبان راغلي دي او د حضور پاک د احادیثو زده کړه کوي ما یو ځای کې کښېنولي دي. امام مالک به فوراً لاړ غسل به و به یې لمبل او بیا به یې خشته ښکلې مزېدارې جامې واچولې او پټکې به یې توک او خوشبویي به یې راواخېسته په ځان به یې ومږله نو راوبوت د حدیثو درس به یې وکړه نو بیا به کور ته لاړ. نو چا ترې تپوس وکړه وی صاحب چې د عامې مسلې تپوس درنه خلک کوي نو دا دومره تکلیف په ځان نه برداشت کوي او ځان نه تېری او چې د حدیثو زده کړې له راشي نو ته عرض اللام او خشته جامې چې او په ځان خوشبویي پورې کې او پتکې په سر کې روځې دا ولې وی چې زه د حضور پاک د مبارک و احادیثو ښودنه او درس کوم او ما لمبلي نی او خشته جامې مې نه اچولې او پتکې مې نه په سر کړې شکل مې د حضور پاک نه جوړ کړی او خوشبویي مې نه پورې کړې نو ما له د نبي علیه السلام د احادیثو له علولو نه حیا راځي شرمېږم بیا حیا راځي. دومره ادب او احترام دومره عزت د احادیثو او بیا مجلس چې به ولګېد دا د امام مالک په مدینه منوره کې د حضور پاک په جومات کې به درس و الله ولې یو حیثیت هم ورکړی هغه ځای کې به درس کو چې په کوم ځای کې به عبدالله ابن مسعود ګدۍ پرته وه د حضور پاک خاص شاګرد نږدې د به هغه ځای ګدۍ پرته وه او د دنیا خلک به راتلل هسې مدینې منورې ته به خلک راتلل او د درس کې به شاملېدل او د نه به حدیث لیکل لیکن د درس څو پابندۍ به وي د امام مالک صاحب د درس به دا پابندي وي
چې ټول به په ادب ناستي، سر به پورته کوي نه. داسې به ناست وو کأن علی رؤوسهم الطیور، لکه د چا په سر چې مارغه ناست دي، چې مارغه په سر ناست دی او لږ هم سر لقی د مارغه الوزي، دقسې به ناست ادب او احترام سره. او که څوک د دنیا بادشاه به ولې رانغی، د هغه د درس به دا یو ترتیب و چې درس به یې نه بندو، چې درس نه به فارغ شو نو میلمه سره به بیا ملاقات کو. د درس دوران کې دا نشته چې دا هارون الرشید بادشاه راغی او دا فلانکې قاضي راغی او دا فلانکې قاضي راغی، خپل کار به کوي چې درس به خلاص شو د هغې نه پس پې ملاقات کو. دومره احترام د نبی علیه السلام دا حدیث، خدای ولا مرتبه کومه ورکړه. د کلي د نبی علیه السلام احترام، د شوق چې زما ټوله زندګي په مدینه شریفه کې تیره شي، او د شوق چې د ما نسا د مدینې په ځمکه وخیږي، او د شوق چې زه د مدینې په قبرستان کې د نبی علیه السلام په ګول کې دفن شم، او مکه خدای ور نصیبه کړه. ارمان الله څومره لوی عزت او احترام ورکړه. یو ځل د حدیثو درس ته ناست یو سړی راغی، سړی په تلواره را روان دی، د دې خلکو په دې اوږو په سټونو قدم اخلي او د امام مالک له نیغ مخې له راغی. او چې ده له سینګ راورسېد وی صاحب دا درس چې بند کړه لږ راپاسه. خلکو هم پې دا سوچ وکړه چې دا څوک پاګل لیونی دی، ځکه دا د خلکو په اوږو په سټونو قدم اخیستل مخکې راتلل دا په شریعت کې منع دي، دا څوک لیونی دی. او بیا ورته وایي درس دې بند کا، دا درس بندول دا هم ناروا دي، دا هم ګناه ده. نو دی چې څنګه راغی نو امام مالک صاحب هم لکې سوچ کړي چې سړی راشه پاګل غوندې دې ځان ته زر خلاص کا. نو درس یې بند کا، وی راپاسه نو ورپاسېد، وی را تر غاړه وه ور تر غاړه وه، وی ښه صاحب اوس یو اجازت راکړه دا تندي دې له ښکلو. مې ښکل کا، تندي یې وله ښکل کړه. نو چې تندي یې وله ښکل کې امام مالک پوه شو چې دا سړی خو ما وی لیونی دی، لیوني خو د مولیانو تندي نه ښکلی، ته چل پکې شته. وی لکه دا یو څو غلطۍ دې ولې وکړئ، یو دې په ما د حدیثو درس بند که، دا دې یو بې ادبي وکړه، د خلکو په دې اوږو سټونو دې قدمونه واخیستل، دا دې بله بې ادبي وکړه. او زه دې پاسولم ځان ته دې تر غاړه باسلم، دا دې بله بې ادبي وکړه. او زه دې په تندي ښکل کړم، څه چلو دا څه وجه وه؟ وی صاحب دا غلطۍ مې وکړه خو د یو حرص ته وجه ده. وی بېګا مې نبي کریم صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید، ملګرو سره دې جومات ته راغی او تاسو درس کو. وی فورا یې تپوس وکړو چې امام مالک ابن انس څه شو؟ امام مالک وی چې هغې صاحب هغه دې ناست دی او درس کوي. وی ما له یې راوغواړی، وی تا ته څه وایي چې نبي علیه السلام دې غواړي؟ وی ته راپاڅېدې ترعد فرایسو کوي د ولیدې راپېدل، خو چې نبي علیه السلام ته نږدې شوې او درته وایي مه یارېږه، او ځان ته یې راته رغړه باسه او په دې تندي باندې ښکل کړی. وی ما راویښ شم، وی مې چې خدایه زه به کله د امام مالک دغه سینې له خپله سینه ورسوم چې ورپورې ومږم، چې بېګا حضور پاک مبارک ورپورې خپله سینه مږلې، او دغې تندي باندې به زه د خپلې شونډې کله ولګوم چې بېګا پې حضور پاک مبارک شونډې لګولې، بل څوکانه مخکې نه شي. دا د دې حرص ته وجې نه مې دا کار وکړ. امام مالک دا خبره خو خوره شوه، شاګردانو خلکو واورېدله، وی ښه زما هم واوره، وی زما د قسم د الله په ذاتي چې کله نه د حضور پاک د احادیثو خدمت ما شروع کړې ده او احادیثو ته ناسته مې شروع کړې ده، نو په ما داسې شپه نه ده تېره شوې چې په دغه کیفیت مې د رسول الله مبارک سره ملاقات نه دی شوی. هره شپه را تر غالو چې په تندي مې ښکلی. دا د حضور پاک د احادیثو عزت، د هغه د احادیثو احترام، نورې څه نشته، دقه خبره. ادب او احترام چې درکیو، د دنیا جون به دې مخي، آخر به دې مخي، الله به هم خوشحالي، رسول به هم خوشحالي، او اسلام کې به پوره دننه. او که د ادب او د احترام زندگی د نه لاړه، بې ادبه شوې، بې ادبه، بې ادب محروم شد از فضل رب، د خدای د فضل نه محروم وي، د خدای فضل برکت بني. رښتیا ووایه زمونږ نه ادب احترام چېرته لاړ؟ خطا. حضور پاک مبارک به د سپینګیرې سړي نه په لاره مخکې نه ته. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې کله بادشاه و،
یو سړي دی 1000 اشرفۍ ورکړې 1000 دینار ورته وي. دینار ډېر قیمتي سکه ده د سرو زرو. وایي دا به ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه له یو څه د پیغمبر علیه السلام زمانه کې یو مشهور صحابي و. وایي چې ولې یې ورکړي نو لږ ورته خوا کې ودرېږه چې دی په دې پیسو څه کوي. وایي ښه جي. چې څنګه ورغې ابو عبیده ابن الجراح ځای ته یې ورکړه. وایي امیرالمؤمنین دا راکړی دی چې دا دله ورکړه او که د خپل ضرورت یو کینی بس دا راده شوې. هغه وی الحمدلله امیرالمؤمنین ته زما سلام ووایه او ما قبول یې کړه. او فورا یو وینځې ته آواز وکړه ای فلان کې وینځه وله راله دا 10 پلان کیله یوسه دا 20 پلان کیله یوسه دا 50 پلان کیله دا 10 پلان کیله دا 2 پلان کیله تیلې په هغه ځای خیرات کړه. سړی چې لاړ عمر فاروق ته تپوس وکړه رضي الله عنه وایي څه چلو شو؟ وایي صاحب قبول یې کړه دویم درته ووایي سلام یې در باندې وي. وایي پیسو سره یې څه چل وکړو؟ وایي پاسات یې خیرات کړې. بله تیلې یې ډکه کړله د زرو اشرفو. وی دا به معاذ ابن جبل له یوسي رضی الله عنه دا د حضور پاک بل صحابي دی. تیلې ورکه او بیا خوا کې ورته ودرېږه چې د پیسو سره څه کوي. چې هغې له تیلې ورکړه هغه هم وینځې ته آواز کړې ای دلته راشه وینځه چې راله یو له ورکوه دا فلانکي ګاونډي له دا فلانکي ګاونډي له دا فلانکي له دا فلانکي له دا فلانکي له. چې تیلې په خلاصېدو شو نو ښځې پردې نه پورې غاړه آواز وکړو وي مونږ هم پکې څه پرېږده که نه ټولې دې وویشلې. نو چې تیلې وکتل نو اخره کې پکې 2 روپۍ پاتې وې. وینځې یې ورکړې وایي ښه دا دی پور مالک یې له یو څه. استازې لاړ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته هلې وې ور مې کړه وایي څه ووې؟ وایي ستا سنه وي او د خدای سنه یې مو وي او سلام یې در باندې وي او قبول یې کړه. وایي پیسو سره یې څه چل وکړه؟ وایي همغه وکړه چې ابو عبیده بن الجراح څه کړي ټول یې وویشلې. حضرت عمر ورته څه ووایي؟ وایي قربان او زار د ښکلي پیغمبر نه. وی صحابه ټول په یو صفت ساتلی دي. صحابه ټول په یو صفت ساتلی دي یو بل نه دي خبر. هغه صحابي هم ټولې خیرات کړو دم دا ټولې خیرات کړو. پیسو باندې خلک څونه خوشحالېږي. دولت یې امیر هغه پیسې امیرالمؤمنین ته اختیار ده که بیت المال نه چاله ورکوي هېڅ خبره پکې نشته. دا د بادشاه د مسلمانانو اختیار که هغه خپلو بچو له ورکولې که ځان له ساتل هېڅ ګناه پکې نشته. صحابو کې مالدار صحابه هم ډېر پاتې شوي ما ګټل څه ګناه نه ده. لیکن د هغوی صفت سکون هغوی ته په پیسه او په دولت کې نه حاصلېده. هغوی ته سکون په دې کې میلاوېده چې پیسه را سره ده بس خیرات یې کوم خلکو لی ورکړم. زما وروڼو د نیک عمل یوه فایده دا د زړه اطمینان دی د زړه سکون. دویمه فایده د نیک عمل څه ده؟ دا الله رضا ده. نیک عمل هغې ته وایي چې مونږ یې د الله د منشا مطابق وکړو او مونږ پې رب العالمین راضي دې ته نیک عمل ویل کېږي. زه په مکه مکرمه کې حرم شریف کې ناست وم. رمضان میاشت وه اخري 10 ورځې وې ډېر زیات رش و. دومره رش به و چې مونږ به د خپل ځای نه پاسېږو چې ته طواف له او بیا به راتلو جانماز به مو پروت او جانماز باندې به خلک ناست و. جانماز به چا محفوظ نشو ساتل. جګړې به هم خلکو سره مونږ ته یار وړه دا خو زما جانماز دی نو هغه به یې د حرم فستان نه دی که نه دا خو زما دی ستا ډبل دی ستا پکې جانماز به دی چولې یا خدای پاکه دی که خو هلکه مونږ دا ځای نیولی دی او دا پکې دونه ورځې کېناستو نه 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 چاره پلار ځای نه دی. هغه به توریان هم کېناستل او پاکستانیان هم او چا باندې دی دومره رش و انتهایي. یو بوډا سپین ږیری داسې ډېر د وجود نه لاغېر و خشته ښکلې اوس مې راته هغه منظر یاد دی. د هندوستانۍ ټوپۍ په سر کړې وه او خشته ښکلې مدېدارې نرۍ جامې یې چولې وې او غریب داسې ته ځان له ځای کته د زیارت ورځ ده ځای نو. ما سره ملګري یو ملګري ته مې دا بابا ډېر د پوټې غوندې وي راکوټې غوندې وي او ځای یې نشته راځه مونږ یې ځان سره به ځې. نو هغه اواز یې موله ورکړه رام ځان سلم کېن خوشحال شو. اردو خوان اردو یې وي ناستو چې څنګه کېناسته بابا نو فورا قرآن شریف له پاسېده مې ولې قرآن دالې وي او ما مرګ شو قرآن شریف کوله راوړ بابا قرآن شریف او تلاوت یې کو. ما دغه لاړ طواف لا وی طواف کوم مې ښه راځي به دا ځای ته له مونږ نیولې دی بېغمه اوسه خوشحاله شو. دی بابا مونږ سره زیارت ورځ هم تېره کړه جمعې ورځ یې هم را سره تېره کړه
جمعې مونځ چې وشو او دا بابا چې ته ماښام لږ غوندې یو کوټې چې ته بار ډوډۍ له به وتي یا زه پرې پوه نه شم چې وتې دی که نه دی وتې خو یو ساعت لږ نه بیا راغې شپې مونځ سره ټوله به عبادت تېره سهار چې جمعې مونځ وشو ما ته وایي چې زه خو ځم مې بابا څه کوې بس بېغمه اوسه دا ستا ځای دی اخري عشره د رمضان ده او دا ستا ځای دی غم یې مه کوه او دلته به ته نه نه وایي زه ځم خپل وطن ته کلي ته ته د کوم ځای وي زه د پاکستان یم پاکستان کې د کوم ځای وي زه د کراچۍ نو ما یې ولې تاسو په وخت کله راغلی وي پرون راغلی کراچۍ نه نو مې ته اوس بیا ځې یاره وي چاته وایم هغه په ما الله دا فضل کړی دی د دې د یوې زه راسره ده او هر د زیارت په ورځ ما ته فلایټ تیار زه راځم او جمعې په ورځ واپس ځم دا مې بس خدای پاک نصیب کړی هر زیارت راځم جمعې له واپس ځم د ټیکټ تیار ما ته پروت وي جمعې زیارت ته ورځ راشم جمعې مونځ کوم واپس ځم ور هغه ته اوس اطمینان په دې کې حاصلې حالانکې څومره پیسې په لګي په هر هفته کې د څومره پیسې لګي دا اوس او ما چې د هغه عبادت کوم ولید بوډا سپینګیری سړی او د هغه طوافونه مې ولیدل یاره ما انشاءالله العزیز دا ډېر پاک سړی دی او نیک انسان اصل څیز د نیک عمل هغه د زړه هغه سکون او اطمینان دی بس په زړه کې سکون او اطمینان راشي بیا د انسان پروا نه پیسه شته او که نشته لوږه شته او که نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله وی د خدای نه سوال کوي داسې جون راکړه چې زه یو ورځ اوږ یم او یو ورځ موړ یم یو ورځ نار او یو ورځ موړ ولې په خپله وایي وی چې کله اوږې شم نو الله تا ته به فریاد وکړه او چې موړ شم نو ستا شکر بازار چې همیشه موړ یم نو تا ته به فریاد بیا څنګه کوم او همیشه چې نار یم ستا شکر به څه ادا کړم ګوره سوچ پکار دی که نه انسان له موږ وایو بس زمونږ دا اطمینان او سکون په دې پیسو په دولت کې تاسو لا چې دا یورپ وګورئ حیران بشئ خلک د یورپ صفتونه کې زما د قسم زه چې څونه پورې تاریخ ګورم او د حالات د یورپ او د استرالیا او د فرانس او د څه ورته ویل کېږي برطانیې او د امریکې او د جاپان ګورم زه کم سکون اطمینان چې مونږ خلکو ته حاصل دی والله ګورې که هغې خلکو ته حاصل دی نن د جرایمو لویه شرحه زبردست جرایم په امریکا کې کېږي تاسو ته وګورئ معلومات خو دا یو مسله ده زمونږ میډیا زمونږ د ملک او د مسلمان پرتوګ وباسي د هغوی میډیا د خپل قوم او د خپل وطن پرتوګ نه وباسي دا یو صفت دی پکې د هغې میډیا د هغې اخبار رساله د خپل وطن او د خپلو خلکو جامې نه وباسي زمونږ دی وباسي دی فوراً بیا خوره کړي یعنې تاسو ورشه قتل و قتال دلته ډېر او سه به ښځې نر په هغه غم کې مبتلا دي چې شراب عام دي د شرابو پیسې نشي پیدا کولی نشي پیدا کولی هغې لپاره به هر څه کوي تاسو په لندن کې وګورئ وایي دی دا توریا زما یو دوست په منزل هم راغلی دی مخکې ورو کې ما تپوس وکړو ما ته په اطمینان ژوند نشي تېرولی چې بهر ولي هغه توریان دی وایي په چاله دي په یاکول پیسې د نه دي داسې حالت دی داسې په امریکا کې هم دي خیر کې دننه به غذارو کې بسري په چاله پیسې به دې والي او بیا بدعملي پکې څومره ده دا خو د خواهشاتو زمانه ده جینۍ ده تا سره خوشحاله ده خو ډېره ښه ده خو که معمولي ستا د طرف نه هغې ته صدمه ورسېدله بس دا غم دله ډېر دی به در باندې فوراً رپورټ کوي ځان به دنه په رپورټ کې دوه روپۍ دي هغې ته رسي تا د تاوان دی پکې په دې ښځو هسې زمونږ د حکومت خلک مهربانه دي سړي به تباهي به وشي بربادي به وشي رسلو هېڅ هم نشته او که ښځې له یې څپېړه ورکړه انساني حقوق پایمال شو ښځې ته نقصان ورسو جون خو بغیر دین نه تېرېږي خامخا به اصلاح کوي د ښځې ناقص العقل ده بې اصلاح خو به نه پرېږدي نو هلته کې چې معمولي ښځه لاړه او لږ د خاوند د طرف نه د ډوډۍ کمه شوه د خاوند د طرف نه د هغې ازادي سلب شوه رپورټ یې در باندې وکړ بس دلې کار وکړ د نبي اخلاص سمتي حکومت مهر به م ورکوي چې د نکاح په وخت کې دې ولسم مقرر کړي بل مېړه به وکړي قسم مې دی د الله په ذاتي په دې جومات کې درته ناست یم یو سړي ته خبره کوله ویې سړي ښځه دقسې د هغه په مخ کې ګنتي به ورته وشي او دا ښځه به فوراً بار به سړي وځي پلان کې شته کور کې ولې به په منډه ولره څه چل دی
دا مې دوست دی د خاوند په مخ کې به دغه ښځه سړي سره په موټر کې کېنوځي به د رور په مخ کې به د خور سړي سره موټر کې کېنوځي به د پلار په مخ کې به لور سړي سره موټر کې کېنوځي به د زوی په مخ کې به مور سړي سره موټر کې کېنوځي به نشي ویلی چې دا ولې ځې دا زما بوای فرینډ دی هلک دوست مې دی هلک وایي دا زما ګرل فرینډ دی جینۍ دوسته مې ده غږ نشي کولی که دې ووایي چې ولې جیل له به ځې ها ته څم کوه خپل ازادي دې کوه ستا د هغې په ازادۍ کې څه دا ژوند دی دا اطمینان دی دا سکون دی دا اجازه برداشت کولی شي یو سړی ما ته داسې په طنز غوندې وایي یاره جینو دا هلته یورپ کې ازادي ده او اسلام دلته په مونږ ازادي بنده کړې ده ما وی او یورپ کې به تا ته ازادي میلو شو خو ګورې ښځې ته به دې ازادي میلاویږي دا مو چې ما ته به ازادي او زما څه خوښي زه به کوم تا ته به میلو شي خو خور ته به دې میلاویږي لور ته به دې میلاویږي مور ته به دې میلاویږي ښځې ته به دې میلاویږي بس سترګې ښکته دا مو چې زه به ازاد ګرځم پردو جنکو پسې ستا د کور جنکې به هم پردو هلکانو پسې ازادي ګرځي اسلام چې کومه ښکلې معاشره مونږ لره کړې ده زما د قسم په خدای کې دا بل ځای شته ما د یو سړي په خپله وایي په یو خادی کې راته الله ګواه دی وایي جی زوی مې د ډېر زیات نافرمانه دی په لندن کې ډېر نافرمانه دی اوس عدالت یې ګیرې دوا ورته کوه مې څه نه څه ګیر دی وی ښځې پرې رپورټ کړی نو چې ښځې پرې رپورټ وکړو ولې وی سپېړی ته ایستې وه یو سپېړی د ښځې نه ایستې وه سپېړی ته ایستې وه نو هغه پرې رپورټ کړی ده سپېړی ولې ایسته نو وی تا ته پته ده چې هلته کې یار سره تلو یې نه به ځې اوس وی لوی غم دی مې څه غم دی اوس یې عدالت ته ځان نشي خلاصولو جرم ورکوي او قید سزا به هم ورکوي دغه دی ښځه کړې دا څه ژوند دی زندګي او اسلام او د الله سره ربط او جوړ چې مونږ له کوم جز راکړی زما د قسم کې دا زندګي بل دی شته ښه مزېدار د کور وځه خپل ډیوټۍ له ځه خپل دوکان له ځه خپل پټي له ځه 100% د زړه مطمئن دی چې زما په کور کې زما حیا محفوظه ده داسې ده که نه ده زما د خور زما د ښځې زما د مور زما د لور زما د بچی حیا بلکل محفوظه اسم نشته هلته ستا مخکې ستا د زنانه و د جینکو حیا محفوظه نه ده ژوند دا دی چې اسلام درکړی زما یو دوست په جاپان کې تجارتي کار کوي مونږ هلته خو دا ګاي دي که نه سړي نه مخکې نو په دې کارخانو مرخانو یې ګرځي ځکه ترجماني هم دله کوي هغه دوکانونه هر څه هغه ته معلومه می تا ته نه معلومېږي د هغې خپلې دفتر وي چې کوم سامان اخلي هغه هلک یا جینۍ ګاید به سره شي نو په دې کارخانو د بازارونو ګرځئ اسانه باندې په لږ وخت کې به ډېر کار وکړي او ترجماني به دې هم کوي چې موږ څه سامان اخیستن وي او جینۍ و هغه زمونږ ګاید و رهنما رانه مخکې موږ ورپسې یو نو هلته یو ټرین نه موږ کوز شو تیز رفتار ټرینونه دي نو هلته بیا پلیټفارم ځمکه کې لاندې و موږ بره ختو هغه متحرکې پولۍ دي هغه چې خپه پکې دي نو سړی پخپله پکې روان وي په هغه متحرکو پولو باندې روان یو یو پولۍ لاندې تله په هغې خلک لاندې کودېدل پلیټفارم ته موږ بره تلو وي دې چې دلته یو بله ښځه ولیده کل جاپانی کل سره تا وکړل خو چې بره موږ ووتو دا جینۍ موږ ته وایي دا ګاید وی که ستاسو خوښي زما مور لاندې کوشو ده اوس یو منټ میلاوېږم موږ چې میلاو شوه دا په پولو ورکوز شوه وی موږ ورته کتل دا جینۍ هغه خپلې مور سره میلاو شوه یو بل ته ورته غاړه وتل او ټول لا ښکلې کړل چې هغوی کوم خپل رسم و رواج زیات نه زیات یو منټ 2 منټه ولګېدل جینۍ موږ پسې واپس راوخته راوخته وی چې یاره تاسو خفه نه شئ ستاسو وخت مې ضایع کړ ټایم خو هلته قیمتي دی زموږ دا ټایم خو قیمتي نه ډېر زموږ دار مدار چې ګورې بل خفه نه شئ او ما تاسو وخت له ضایع کړئ مو ورته ویل چې نه هېڅ خبره نشته دی دا څوک وایي دا زما مور وه نو ما صاحب دی لږ وخت به ورسره زیات اخیستی و وی 20 کاله پس مې د مور سره ملاقات وشو 20 سال پس ودې پېژنده څنګه وی په انټرنیټ یو بل وینو په انټرنیټ یو بل سره ملاقات کوو خو مخ په مخ 20 کاله پس ما دا مور ولیده اوهو دا ولې وی نه هغې سره دومره ټایم شته چې ما سره ملاقات وکړي نه ما سره دومره چې هغې سره ملاقات وکړو اوور ټایم کې خلک چلی تپوس وکړې ما ته پته ده اوور ټایم کې 8 ګنټې ډیوټي ده په هغې کار نه کېږي دومره ورته شراب او د خوردونو سامان ګاز دی چې په هغه خپله ډیوټۍ مزدورۍ کار نه کېږي لازما به 8 ګنټې اوور ټایم کوي 6 ګنټې به کوي 15 ګنټې به کوي دا ژوند دی او بیا څه
بیا دا چې ډوډۍ هوټل ته لاړ شي هوټل کې به ډوډۍ خوري برګري وغیره خوري دا ډوډۍ نه چې په لاون کې ورماته کې لاون ورماته والله که په دنیا کې شته ګرځې تپوس وکړې وګرځئ په لندن او امریکا کې او په برطانیه کې وګرځئ که تاسو ما له لاون پیدا کړه جرم به درکړم یو سړی فکر نه چې تللی و لاهور کې ډېر قیمتي هوټل لا ساده سړی و د دې علاقې چې هلته وخته نو هغه وایي چې دا اوس په قیمتي ډوډۍ راوړي نو هغه بیره ته وایي لاون راوړه اوس هغه د دې هوټلو بیرهګان د دې قیمتي هغې ته انکار نه کوي را پیدا کوي بدله شي وي څه شي وي لاون هغه چې څنګه لاړه هغه وایي چې سړی څنګه دی دغه ته وایي چې سړی خو لاون غواړي لاون څه شی دی کیا چیز ہے هغه وایي چې یاره سړی څنګه دی سړی پټان ہے ودرېږي اوس په لاون معلوم کړو انټر کانټیننټل پېښور پي سي ته ټلیفون وکړو یو پښتون د هغې لاون غواړي څه شی دی هغه وایي چې شملې به راوالې دا چل به ورسره وکړي دا چې دغه لاون شو لاون یې ورله تیار کړه چې کېښود چې بل له ورغې دونه بل کې بلا روپۍ ورته ووایي هغه ورته چې د خدای نیکبخته په دې خو زما چرګ کېده ما خو لاون دی له چې پیسې پې لګي ولګي وي نه لاون باندې پیسې لګي لګېدلي خو ستا دپاره مونږ پي سي ته ټلیفون وکړو هغې باندې خرچه ډېره راله والله که دنیا کې دا لاون پیدا کړي دا کچالان زیات دا چې ورته کښېني او پکې د جوار ډوډۍ ورماته کړي سوچه غوړي پې بیا یو قاشق ور واچوې چې زور ورکړي نو ته بیا خپلې خولې ته په سوچ کې چې دا به زه خپلې خولې ته چې تاسې یې کړي د بشیرجان خولې ته دنګلي په ځای نه قلاري دا والله که دا د لاون او د کچالانو او دا خپې دې ورته راماتې کړي که دا دې په دنیا کې دا دې پیدا کړو نه شي پیدا کړو تا ته ګورې حقیقت وی چې څلور پنځه بچي د سره ناست دي شکور ته او یو ځای ماشوم د پوز هم پاکوي او هغه سره ډوډۍ هم خوري او تا ته بابا بابا کوي والله که د بابا د لفظ په دنیا کې پیدا کړي دا اسلام کې دی هغه ما ته وایي چې ما سره جاپاني راغی دلته وي دلته کې خلک ځای په ځای ناست وو په حجرو کې درې لګولې خندا خوندي و ګپې شپې او بیا هم ډوډۍ راویستله او په یو ځای مو خوړله او بازارونو کې وي چې دا خلک روغ دي که لیونیان دا خو الحمد وي دوی څه کار کسب نه کوي دوی خوري څه موږ چې نه ښځه به ځان له ډوډۍ خوري سړی به ځان له کوي هوټل ته چې لاړ شي ښځه به ځان له ډوډۍ وي خاوند او ښځه به یو ځای وي یو به خپل بل ورکوي ښځه به خپل بل ورکوي یو به خپله خوښه ډوډۍ خوري بل به خپلې خوښې ډوډۍ خوري فلیټونو کې به اوسېږي بچی ته لږ معمولي دغه شو بس هغه ځان له خپل سیسټم به چلی دلته کې شته ځکه نه ښځه خو ته پې ډوډۍ وخوره بیا بېل خپل ورکړه نو کیرای ته بیا سوچ کوه چې بلا باندې بیا ځان له ښه مضبوطه تولیه تړه چې ښځې ته یې خپل بل ورکړه یا ته چې جوړه راوړې او ښځې ته ویې راکړه که نه پیسې جوړه مې درله راوړه ښه زه پیسې درکړم چې دې نه شم کولی څه دپاره دې کوله هلته به ښځه خپل بل ورکوي سړی به خپل ورکوي ښځه به ځان له خپلې سپلې اخلي سړی به خپله سپلې اخلي ښځه به ځان له خپله جوړه اخلي سړی به خپله جوړه اخلي او نه یو ځای ډوډۍ شته او نه تیل نشته چې یو بل سره یو ځای کښېني هلته خو بېغمه صاحبه په حجرو کې ناست دي بالښتونو چې ډډې والي دي او پردي غیبتونو باندې سر دي او جومات کې کېږي او بس جومات کې به راته وشي صاحبه پردي غیبتونو باندې سر دي ګپې دي او شپې دي په حجرو کې وګوره دا زمونږ د خلکو دا په ښادو کې ودونو په دې غمونو کې چې یو ځای کېږو والله که دنیا کې دا سیسټم پیدا کړي دا څومره د اطمینان او دې نه مخکې اوس خو لا حجرو ته غټ غټ دیوالونه دې نه مخکې حجرو ته دیوالونه هم نو دا ټول کلي خلک به یو حجره کې ناست و نیمې شپې پورې به ګپې شپې لګولې هېڅ پروا به نه وه دا شی په چا کې دی زما وروڼو د اطمینان او سکون دا مو چې په یورپ کې اطمینان او سکون دی هغې خلکو نه ته نه خبر هغې ستا معاشرې ته پسخېږي هغې وایي چې تا لا څنګه خلک دی چې د نوسیو کالوسو ته ورسېږي او یو خاندان اتیاو ته ورسېږي او بیا هم یو ځای اوسېږي دا پیریان کې په د انسانان دي او دا برقو کې څنګه ګرځي دې برقو پسې هغې خندا کوي دې ته نه ګوري چې دا زما یاد او دا زما عزت دی او دې دروازو ته او دې غټو غټو کورونو ته ستا پسخېږي دونه غټ کور کنال او دو کناله په یورپ کې د چا نشته او دې ستا دې زندګۍ ته او دې جومات او دې مونځ ستا پسخېږي ته موترلیس ته کاغی سایان هم دي صرف اتوار پر چرک ته جي بس 15 منټو لا ته الحمدلله سوره دې راځي او خدای ته سجدې لګې زما وروڼو دا د نیکو اعمالو برکات دي نو دا انشاءالله څه ډېر برکات یې پاتې دي څه بیان به انشاءالله العزیز درته په آینده جمعه کې ذکر کړم دومره به وویل چې رب العالمین فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى چې سړی دی او که ښځه ده خو چې نیک عمل کوي ولنحینه حیاتا طیبة
ښکلی ژوند به وله زه ورکوم په دنیا کې، آخرت کې به مو اجر ورکوم. نو که مونږ نیک عمل وکړو، نیک عمل تعریف مې درته وکړو، دنیا ژوند به مو ښه شتی، آخر به مو ښه شتی. آینده جمعه کې به انشاءالله باقي خبرې درته وکړو. د یوې کور کې پریشاني ده، الله تعالی دې پریشاني په خوشحالو باندې بدله کړي. دی وایي چې څه دوستان دي هغې دعا غوښتې ده. زمونږ یو ملګري دی جب خان یې نوم دی، پېښور نه راځي، د بیب جان دی دوست دی، بیمار دی، الله دې ورله روغ صحت ورکړي. دوی ته هم څه پریشاني ده، الله دې په خوشحالو بدلې کړي. او دا یو بل ملګری دی سرفراز کاکا، الله دې ورله روغ صحت ورکړي. साथ एक फार्मूला बताया किसी चीज़ का पैसे वगैरह इस नीयत से इस्तेमाल करना, खैर इसको पता भी चल जाए तो वो खुद कुछ नहीं कहेगा, जायज़ है. د بل چا پیسې به د هغه د اجازت نه بغیر خو بالکل نه استعمالوي. دا خو منع دي، تپوس پسې کوي. او اردو انګریزي کتاب هم پتی شي د مسایلو دپاره، پروا نشته. ګیره خریل خو بشیر جان ډېره لویه ګناه ده. ما دا مخکې ویلي چې ګیره خریل خفه کېږي ما د دیني مسایل دي. بشیر جان تپوس وکړو، ګیره خریل د ډېرو ګناهونو مجموعه ده. یو خو دا ده چې ګیره واجب ده، چې دې وخورېله نو د هغې ګناه شوه. دویم دا ده چې دا ګیره څوک خوري نو همیشه یې خوري، نو په ګناه همیشوالی هم شو، بار بار دا ګناه کوي، یو ځل خو دې ونه کړو. دریم دا دی چې په ګناه پیسې هم ورکوي، درته خامخا به یا په نی باندې خورې او یا به په بلیډ باندې خورې، مشین باندې، نو پیسې هم په ګناه ورکوي. څلورمه پکې دا ده چې تا ته دا خپل خریلې مخ د ګیرې په نسبت ښه ښکاري او ګیره درته ښکلې نه ښکاري، نو دا هم یو هغه حقیقي حد خو نه دی چې سړی پې کافر شي، خو لکه بیا هم ځان ډولې او هغه بل د داسې بې ډوله ښکارېدل، نو دا پکې بله ګناه شوه. زه چا تپوس مه کوه، بس ما مسله درته بیان کړو. نو حاصل دا دی چې دا د ډېرو متعددو ګناهونو مجموعه ده. د دې ټولو له د ګیرې د پرېښودلو په صحیح طریقه توفیق نصیب